انٹرنیشنل لوگ غارے وطوام تو بنو کی تر لری لری مشہور لوگ غارے ان کے دور خلق بھی جائیں بیٹھے کرے دے بلکل پو گئے علاقے خود خود تختیز ہو دیگے داخل بلا داخل میں خود وجود د سوګاندی لو غاری د کونډي طرف ته ورغلی دی د خپینا ایګیر کو خو ما ځه خپل نندارا ډیر خلک ناشته د کونډي خپل وجود تا چې کړی دی او بلی ټچ کو او پری نه یو طرف ته یمګر مې د تاج غرضی تجمع خالد کینچی شل شل دی نگار پیزو او دوا پیزو دا کورڈی دولن دلو بھاری لاس کرے دے نظر آزا گیر تا گورا نردے نردے جواب تین اگیر دے شام کو تو دار دے شام کو تو وینا ہیل راجا راجا آو منگا تے وین دے تو سچ لا دی بھی کم لو بول جو تا جو نہ کو دا خلاف پوائنٹ ورکنگ تا مکھے نڑو کر تو لون طاقت دیو برابر دے صحیح ہے نبا کر دی لو بول دے اجر اوڈر دے تختی دل ولوں کر دی د ذلی په دې کې د موږ تر تختی نو ضرورت دي تختی چې دی ولو ضرورت دي بس لو کوړ ور پتی کا بخت مودریا لو ور پتی نو کوړ دې فری دي تختی نو تا کو ما تا ته نه کوړ دې چې په نو باندې کار په دوه غل په کو جامي و پاتې دا سوتا دا همشره ای علی پاستے نیول گئی پاگ نیول گئی بلال نام تو تختی دن کے دس سوابائی دس سوابائی کو ٹیم کی لو بھی گی ایر خلو بھاری اپا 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 پاند بلال تاشانا کھولے دو بھاری سلور پوائنٹ اور خلو بھاڑے پکو حملہ کلے تکتی خادر الوارد اباس زان ریڈی کاس کی چھو تا گوری تھڑلی کوٹھائی گا لو بھاری گیر دے بس اباس اباس صحیح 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 سی کیو کا گیدا پہلو بھاری کولے وجود تو کونڈی ورا گے بہا بختی اٹھے اور خطا شابا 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 جاتی اٹھے اور خطا تو بو کین چے پیچ پیچ ور میں شابا شابا پتی اٹھا دختر لا کوئی کوئی چے اور خطا شابا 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 ملا سلا سلا شیا پرچ نہ مو اے لا وے ہے ہے لا دے مور ورا گے یعنی پیچ کو دس پنجر ڈاکٹر مانا نا کون لے چہر اولی گنا اون غیب دیر خاغڑے لری بریک کی کوشش کو تے اون غیب دے تے بوو سائی دے او سگیر دے کہ کی پری وتا خیر سے
بدرنګه وکینچی خیر بس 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 خیر اختیار کوی کوشش کوی دا پیډیر کی متی دی پوینټور کی متی نه دی نن نولې کده غو باسته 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 نن نولې غنو اني سني سولې غني سنو را ميدان دې Quinti, tolo di quinti, guarda qui giri di. Sacra. Bilal. Quello è partito.